زما خوږو او خيارو ملګریو د کوشنیو وایګل تا ستړي مشي سکولالیم ستاسي ملګری او پدی هیلیم چې تاسو روغ رمټ ووسئ. که تاسو روغ ووسئ بیا تاسو په سمه توګه کولای شئ چې ماته خوښ شئ. نن مې ستاسو لپاره یوه ښکلې ترانه انتخاب کړې ده چې غفور لیوال لیکلې ده، او د ترانې نوم دی کتاب. زه باور لرم چې زما کوشنیو ملګریو ته کتاب ډیر ارزښت لري. نو په قراره راته خوښ شئ. کتاب لوستلی شمه، کتاب لیکلی شمه، کتاب ملګری زما ښه یې ساتلی شمه. کتاب کې پوهه ډیره زه یادولی شمه. کتاب ښوونکی زموږ ورته ویلی شمه. کتاب راښایي لارې ورباندې تللی شمه. ښکلې ترانه وه او که نه وه؟ زه پوهیږم چې تاسو هم دغه ترانه خوښه کړه، ځکه په ډیره مینه ورته خوښ شوي وی. ښه زما کوشنیو ملګریو، ستاسو څه خوښیږي چې راتلونکي کې تاسو ته هغه ولولم؟ زه به ستاسې د خوښې په تمه یم، او تر هغې مو په مخه ښه شه.